السلام علیکم دوستان و شهر و افسترگ بسترگ رالو ده دیتم که موش ده وابده کولینه نا رالو و پا دیتم که ده موش پاکستان تحریک انصاف پل پرمنیتر آج چرمین پی ٹی آئی پی جناب پرویز خٹک و عمران خٹک انتخابی نشان پگڑی پا ای که راغنی و پوش و یاغ خبر ده نوی نارا جوڑا کری چه نر نر پختون او خټک پښتون پرویز پختون پرویز پختون یاغه نارا هم ول بچو ده جوڑا کری ده خوچه اکلا راش نه یاغه بوده توسته تذکره کی او بل دوستانو ای وطونو سرگرمه دی خټک سه بخفل پولتی جوڑا کری ده پی ٹی آئی چه کم پی ده پوش و پا ای که نشان پتکه ده او بس دا هم مشره شیر علی ده پکنه هاست شیر علی ده بله ده شاکورت یو سی نراسه میایه کنه دوا سلام نویل همه آشه خوریا لجی کن ده موزه عدل تا که کارنل میتنگ ده اگه پا مطابق با خبری کیش او یا مشر ندار آقا چه مشر کل راش ابا خپل تجویز پیش کوي نو بس خټک صاحب انتظار ده او چې کوم د دې مشترکه سم منشور ده هغه تاسو ته حکومتي په سطح باندې خبرې اترې کوي ول بچو سلام علیکم و رحمت الله و برکاته قربان یا کنه نن بس دا اول سر کې فټولو ته سلام علیکم اتم ډیر مننه چې مونته موقع راکا وینا بدل ته موږ غلی وټول یو سی شاکور پوریا خیل کوم ټول رغله دي پدې کې چې کم ده جبا خوش جبا تر او زاو ټاپون شاکور پایان بالا بختای کوټلای او سلیخانه ټولو مرګری او مشران موجود دي او دا مونږه صرف یو ګیټ ټوګیدر باندې دی خټک صاحب انوایټ کړی و چې را ملاقات وشي ملاقات یو دغه د غیر مسعود سپورټ ته دی ټولو او رې نو دا پاغه لړکه بس نن صرف خټک صاحب سره یو ملاقات ته هغه وسره کوټا مې کې خو چېر دا ټول تنن راواله د وزګر شوی هم نه چې را ټول زوینه مې له سره ملاقات وشي او نور هغه دی مونږه مشر دی دی لا کې دی هغه دی مسلو نه خبر دی هغه دی هر شیز نه خبر دی او رې کدی ګیس ته کدی ویلې ده کدی وبوده کدی ایجوکیشن ته کدی هر څه مسلې دی ټول نه جرګا په جرګا اجرا په اجرا چې کم دی مونږ ګرځېدلی او عمران را سره ګرځېدلی دی دی مشرانو ټولو چې کم دی خپل مسایل او خپل پرابلم زغې ته بیان کړی دی او هغه ان شاء الله هغه سره خپل کمیټمنټ وادي او خو صحیح وادي او کار کوونکي ته نن دغه دی نن مونږ راغلی دی خپل لیډر دی مونږ لیډر دی خوشحال بابا نه پس ته مونږ ته د لیډر ملو شو په خټکو کې چیرې مونږ یو ځل بیا در غونډ کړو او رې او دغه په یغه کې جنډې لاندې هغه دی پټکی لاندې هغه دی سای لاندې مونږ دا ټول رجمع شویو او هغه مونږ ان شاء الله خټک په یو ځل بیا چې کوم دی دا کامیابی او دا مونږ دی وزیر اعلی کورسۍ ته رسو ان شاء الله دا دی مونږ امید دی او دا دم دغه ان شاء الله کې چې مونږ مرسته وسري او دی الله تعالی پاک فضل نو دا ټول بکیږي ان شاء الله باقي مسایل دي مسایل خو چې د آدم علی السلام د ونی ستر اوسه پر سمره انسانان رغلی دا کیږي او دا شته دی د بوی دا داسې نه ده چې بس ټول مسایل په وځي ختم شو دغه شي دا بوی صبر وځي وخت په وخت سره صبح حل کیږي نورې بریزي نورې بال کیږي خو مونږ دې وخت غیر مشروط سپورټ او خپل خټک سیب چې کم دی دی مونږ مشر دی دی مونږ دی کوم مشر دی دی ټولو خټکو مشر دی خدای په غټ عزت راکو نه مونږ چا پسې تلیو نه پسې په بلې پټۍ پسې خپل دی مونږ لیډر دی او نو داسې دغه خلک به ډېرې خبرې وکړي چېرې دا پارټي بداله هغه چې هر څه کوي خو د کوم دپاره کوي د فایدې دپاره کوي اوس خو مونږ ته اوس خو زیات فخر دی مونږ ته چېرې د مونږ د کوم نه داسې راووتو چې هغه یو نمایندګي کوي نو ان شاء الله دا ټولې خبرې اترې دي مشر به اوسره ځي او مونږ صرف د هغه په غیر مشروط سپورټ سره راغلي او دا چې ان شاء الله دغه څه کېږي که خیر وي ډېره مننه ګل بچو مو ما په کې پګړې هم اچولي د دای نشان د پټکه پښتنو زور نشان چی پټکه وي نو خټک صاحب پکې پټکه نشان اخته ده نور مرګری عمر اغلی دی نعمت خان دا نعمت خان دی اګل او بالکل او بل نه موږ کونسلر صاحب راغله ده کسان کونسلر چې کوم 1453 ونو ټونه خستو یا مینه السلام علیکم
خیلی ټول یعنی ملګرو ته تسلیم شي بیا موږ په دې دوات باندې دغه کټک ځای دوات راکړی چې هغه د اتو زرو سیمو د کانل میټینګ ورته ویل شي یا هغه غوښته باندې راغلي و خو غوښتلي و چې کین ورسره هغه هم لسان نیولي هغه سره خبرې کړې وشي کلي په هغه باندې په دې لوکې په هغه باندې موږ خبرې وشي نو بس زه په دې نه نوټو کې ورک شوته ده چې کوم څه هغه وکړو او انشاءالله ډېره مننه. امیت خټک هم راغلی دی د داسې یل غواړي مخکې خو ټولو ملګرو ته څومره مسافر دي نو مزه درته یو عرض کومه چې کومه خبره وشوه په دې خبرې سره دې سه اتفاق وکړي چې دا پګړۍ نشان دی نو مصره په دې کې مداد ډېره مننه. او بلې موږ ډېر خاص ملګری پخره خټک وایي به اده بخته هاب هم خبری وکی طویب خاتک بسم الله الرحمن الرحیم دا خپل و مسافر ورونو تا اول سلام راتلون که چکم ماس را دیگه گوری آخیل کام کل مشگانو تزا سلام پیش کام و ده موجه دا یو خواهشو چه خدای پاک موشت دست یو کس را کی چه اقا دو کم از کم دا گوری آخیل کام روچات کی نه اقا موشت دی پروس خاتک سه پشکل که ملاو شو نموی دی اللہ دیر شکر گزاریو و انشاءاللہ چی دی موجه طول و ریاخیل کام دا کوشش ته چی پرویز خطک سیب تا با موجه انشاءاللہ چی وسرشانه بشانه بی لارو و داکتر عمران سیب و هم حقا که اون بارا خو دای او صرف و صبایی ممبر تا اوڈ نده ورکول پا دی بانه ما مسافر و رونه تا دا خواسته چی دای با وزیر اعلا تا اوڈ ورکول دی وزیر اعلا جورا ول دی نو دا دی موجه دی پارا دی فخر خبر دا چی موجه ارسا خبر رست شا تا او گرزو او موجه دی وزیر اعلا دی پار اخبر ووٹ پر وزخطک تبیر کودکا چی دی موجه پا ووٹ بانده آقا وزیر اعلا جوڑی چی آج صرف دی صبایه اسمبلی ممبر نجوڑی چی و نه داسې یو آزاد ممبر جوڑی چی زکر چی آقا یو آزان تا قومی پارٹی جو رکره چی آزیلا ناخر ستا لکسا دی نو هر سړی د خپلې ضلع د پاره کوشش کوي نو موږ به انشاءالله ټول په شریکه سره وخته او انشاءالله موږ تر اخري وخته پورې انشاءالله چې دا جام موږ ګټلی دی تو چې نظر واچوه ته د کیمره وګرځوه نو دې کې داسې مشران ناست دي چې دا همیشه یې چا سره شوي دي نو هغه یې جیت راوړی دی نو انشاءالله چې پرویز خټک صاحب ته زه اوس مبارکي ورکوم چې انشاءالله چې 87 ته اسغام واکوه موږ ته سره یو ټول ډېره مننه. مشره تاسو یې غواړي بسم الله الرحمن الرحیم زه عبدالمجید چیرمن جبه خټک وال نو څنګه تاسو ته پاته ملګرو نن موږ یو سی شا کوټ میټینګ دی خټک صاحب سره وتا روپی میټینګ دی چې هغه موږ د خپل مشیران هغه په خپل د خواهش وته تاسو خپل یونین کونسل مشیران راولې چې زه سره په خپل یو تعارف وکم نو موږ ټول مشیران راغلی یو څنګه چې مشر خبرو کپی کې 87 الکاشه موږ اوس پرویز خان سره موږ په دې ډېر زیات خوشاله شو دا موږ الله نه غوښته چې موږ د خټک سره پلکې کې راشو ځکه چې هغه یو تکړه سړی دی او هغه خپله یوه پارټي جوړه کړه پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټیرین او دا پټکې نشان دی نو ټولو ملګرو ته دا خاص کام چې دا پټکې به کامیابو انشاءالله دا کامیاب شوی دی. وسلام ډېره مننه مجید. او موږ بل مشر ګوله خان دا چې کوم د موږ شاکور پایان ممبرو ګوله خان دا ته یې سیل غواړي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ہوں اشاکو کی طرف نہ سر کا ممبر بولا خور خبر ہی کو منگا پی ٹی آئی پی پی ٹی آئی پی صدر پرویز خان خٹک سے آغا نند مونگ دہ کی نوی لاڑ دا وہ آغا صوبائی اسمبلی تھی لاڑ دا منگا قومی اسمبلی تھا ڈاکٹر عمران صاحب بھی لاڑ دا چاہا منہ مسکم کمیاب گڑ دا وہ سم کمیاب ہوں نرون تاس کو مسافر ہے تاس تو منگ دا گونی کو وزه تاسو ته دویم چې تاسو غوړتل نه شئ خو تاسو هلته نه خپل خپلوان به مو خواندې ورومو دي پلاران به مو مشران به مو او ټولو ته تاسو دا پیغام ورکړئ چې پرویز خټک صاحب کامیابول دا دې موږ وزیر اعلی کامیابوي او موږ ډېر لوی مسایل دي ډېر مسلې دي تاسو خود معلومه ده چې هغه بغیر پرویز خټک صاحب نه نشي جل کېده که پرویز خټک صاحب کامیاب شو هغه اعلی په وزیر اعلی جوړ کړو انشاءالله څنګه دا پات به مونږ تاسو ته ټولو خوشخبری در کوم ډېر لوی مسایل دي مسلې دي او مونږ یې کوو مونږ تاسو ته دعاګانې کوو تاسو مونږ ته دعاګانې کوو پرویز خټک صاحب یې کامیابې لپاره خاص دعاګانې کوو ډېره مننه ګوله خان دا اوس د موږ بل کوټلی خور مشر او نومیر ټاکل کاس ډاکټر نورشیر چې کوم د موږ کونسلر صاحب هم دی یې کلي خدمات هم کړي دي اوس د پرویز خټک په باره کې سیل غواړي بسم الله الرحمن الرحیم زه کله تر وغلم
مویه که ایوان نکتا رو بودیده خوغا نکتا ده ده ماده که است سنگه چه تو سه طولو تا پاتا چه پا 2012 که ایمورا ده کورلی خور ده گیس ابتتا شیبا یقینا پاس سا دیمان نوتس ما جمع کری سا یوسف خود جمع کری سا مهین ده جمع کری خو دیره ده افسوس خبره ده چه 2024 رو برسدو خود ایمورا ده گیس مسالا آل نشبا ایمورا نورسته کلو ده چه کم پیاب لورو آنن گیس مازی خلی وی مو کلی تنا محروم آده نوزا ده اما چه آخیر پا مجھ کسا کامی آده آخیر تر سو پوری پا ده مجھا تر ساری پیانده میانده ده غور تا پوکی ویر کهی با ده پوکی پوکی بانده خوی آقا ده سای بیمارانش ایسا بنده مریضان شو نوو سیمان نور نبردش کیجی زبو آغه پاوده سا مرگیتا کامه چه ما ده مسئله سو کرد بیدی که آقا ده سور کپیران پاوده ویلی نوی خوچه ما ده گیس مسئله کهی زبو سا پا پاوده می سنا پا بل می سنا زکه چه ما ده پارا تا کورلی خورس پین نمیان ده دا ده پاوده اونا بیچاتی دی بسلام دیه رامانه نا واس پا دیر تیم که تسیل غار مشتا پل نوم ما خلا و براک و جی زه ګل اعظم خبرې کوم جبتر نه او سابقه ممبر پدې شوی او مې راغلی خټک سیر دی پوره میټینګ دی پوره ګیټ ټوګیدر میټینګ دی د کو ان شاء الله مې خبره ترې بو کو یو بل مسلې مسائل بو بیانو مې یا علاقې کوم دا جبا خټک ډیر پسمنده ده ایک ډیر مسلې دی کزه به یون کم ډیر هوې کې زدوی مسلې ډیر ضروری ګڼم دې ټیم څنګه مې رو رو چې ګیس خبره ده ګیس لرلو نه همشته و چې وښو خو هغه کې تر اوسه ګیس مشته رو نه نمبر دو مسئلہ چکم دا ایمیا اسپتال ڈسپنسرائی یو زنانا الٹرا ساؤنڈ بھی آگے تمشتہ پبو تھا یا نوخار تھا یا پہ خبر تم یزو آگ الٹرا ساؤنڈ داس نزک بھی آگے کے سپار مشتہ پکور میں بھی یہ ڈیلیوری کیس بھی نمیجو جو مشتہ اداس وڑی کے اسپتال جوڑ سے چپا گئی کہ ایمیا اخبار زنانا یہ لوچ پاک کے اسپتال کے پاس کے کلی کی گئی اور مجھے یو چی مشتہ ڈسپنسری دا خواہی کے ڈاکٹر نشتہ دے ایک ڈاکٹر وانا مشتہ روشی وہ آگے دی مشتہ لگ سی کی مشتہ لگا غټ لیول باندې اسپتال جوړ کې چې موږ د سمره دوه درې کلی دی ډیر پسمانه دی جبا خوش شو جبا تر شو سپین کانې او شیخه دې ته ډیر ضروری داسې دي چې پسمانه ده ته شپې چې څه چې ریزم ډاکټر نه ملوي ایم یې پورا کلی کې یو ټیم ډاکټر دې ټیم اټشتا جنا سرکوري یو سرکوري ډاکټر نشي هغه 24 ګنټې اویل دی نو موږ دغه خوسته چې یره مشلې بعد دوی مسلې دی یو دیس او یو مشتا اسپتال مسله دی کی ډیر مهربان ډیر مننه اوس بلې موږ جبا خو خټک نامې لم دې جبا تو زمان خټک هاب هم سي تو زمان بسم الله الرحمن الرحیم زه خپل تاج زمان خټک سابقا ممبر مو خو دې ته کې یو تعارفي پروګرام د کمیټینګ دې خټک صاحب سره موږ غیر پر راغلی یو او بل مسئله مسائل ډیر دي خو بهر حال مخ کې لکه مو ډاکټر عمران صاحب مونږه یې نه پوه شوې دوا زل نه غته مسئله مسائل دا معلومی دي خټک صاحب سره چې نو چون کې د الکا مو سره سره په پیل سال دا غړي نو مو خودشته چخپل دا غوستا چې راغ بم وخت چې مو سره بو مو د خټک صاحب الکا کې روشو نو زه لکه مو د خپل کلی زه یا ما خپل ذهن مطابق چې مونږ یو ډېر خوش قسمت د سالور 15 یونین کونسل مونږ ډېر خوش قسمت یو چې مونږه خټک صاحب سره په الکا کې شامل شو او ان شاء الله خټک صاحب دی د یوادا سره کورنۍ دا چې مونږ سره تقریبا د لاس کول تعلق پاتې شو نو ان شاء الله چې دای به هیڅ حکم نه مایو سکه زه مرګرو تک سره خبره کوم چې خټک صاحب دی کوي کدینو هغه لکه تر اوسه پورې چې څنګه په سیاست کې روان دي لکه 40 سال نه دی 45 سال نه دی نو هغه د سیټ باندې بالکل لکه کنفرم روان دی نو خلک په خی ویلې په خی چې دا کار خلک ته لکه دای کورونه کوي مون خو پسمندې علاقې دی کلی دی نو لکه مون تا کورونه بعض خلک وی چې را کار چې کار نه کوي نو خبره چې دا خو ګوره مون خپل په دی وړې ممبرو کې پاتې شي وی نو هغه کې مون خلکو کورونه غوښتې دي نو بیا چې یو وزیر اعلی سیټ ملوش لغین بخ مفکر نو کار نه بغیر نه کیږي نو مون ټول ملګرو ته مې دا خواسته مسله مسائل شته هر ششتا هو ان شاء الله مون په دې باندې پورا پورا یقین دی چې مون ته ودی دا مسلې حل کړي
مونږ زکه چې مونږ دای سره مرګرتیا کو مونږ دای ته عزت ورکو نو مونږ تبم د عزت راکای مونږ تب دای مونږ به عزت دای ته د وټ په شکل کې ورکو او دای به مونږ ته عزت د کور کولو په شکل د خدمت په شکل کې راکای ډیره مهرباني ډیره مننه تاسو زمان خټک دوستانو دا چې کوم نه پرویز خټک او د عمران خټک وا جامه میټینګ د کارنل میټینګ ورته تاسو د کلو په ستا من راغونډ شوي ټول مرګري خپل خپل خبره درته هر وکړي ولاو که چې یې چا څه مسایل دي چا اغا دي خټک صاحب ته به دې هم پیش کړي یا به درته په ویډیو در کوم چې کوم یوټیوب ګوره هم مرګري اورې بعضې ټایم کې موږ صرف دې ته تکړه وو چې کامنټ غلط ولیکو یا صحیح ولیکو ملک حالات نه هغه تان پوهوي چې کوم په خپل ملک ژوند تېری بیرونی والا غریبانان خو بس صرف پته یې کیوي چې اله دغه خبره مو کې دعا ترې مو کې وسایل چې کوم دي د کلو ډېر ستر وي موږ آلن کې خواست کړ کې موږ په خټک قوم کې چې کوم دي لس دولس کې دي داسې دي چې دو پاتې شوي وو پکې په څه پاتې په دغه څه وجوهات باندې پاتې دې ټایم کې خټک صاحب هم حاضر یو کا روسی بو او بس یاغه خبره باور تفصیلی چې د خلکو سره شک و شکایت او هغه مخکې نه خبره کوم دغه خبره د موږ د کلو اکثر د موږ د کلی سي اکثر شکر الحمدلله موږ د قومونو کې داسې خلک شته چې لکه موږ د حالات ته وکتلو په دې کې ډېر ستر سره منسوبې داسې عمراله چې پاګه کې موږ حالتونه ډېر ګاړه تعلیم په لحاظ باندې موږ ډېر کمزوري پاتې شوي اگر د پیسې په لحاظ یو نو د تعلیم په لحاظ او ایجوکیشن کې موږ دا چن کړی دا سړي چې دا ډېر ورسته روان موږ سره په دغه غلط په مېران یو خو موږ په دغه سوچ کې چې انګلند ته بلار شو امریکا ته نو دا دې ځای نو بسل په کار ته په ملک کې گزاره کیږي سرکاري ایجوکیشن خټک صاحب هم راورسېرو اوس دا وکه چې په خټک صاحب راور سے تو ٹھیک ٹھاک اوس په چکم دې خپل یو میټینګ منتخب شوی دی کارنل میټینګ دی لکه دې کې ټول د موږ خټک نامې چې کوم خلک دي هغه هم راغلي دي او بس نیکسټ الیکشن د 8 فروری کې وو جی دو نور حضرات ہم رالو اور پتے کہ جی کم حضرات ہینڈنگ کئی بار جیسے لش تانگ دے خالق زیاد تینو پتے کہ وجوہات مانے کارنل میٹنگ اگے منتخب شو ہے خٹک سے وہ بیان تو اسے اور ہے کہ دے سے منشور دے ہوتے عوام مدرسہ دے اور بس کومنٹ پر شدی کہ ہاں دا نشان دے جی ہو تو اسے ہی پدے ٹائم کے مجھ سے کم روان ستائے سمن یا خالق مصافہ کی یا گینا بعد بدے اخبل آغا تو اس تدیر کی جکم دے خالق و منشور و آیا خطوہ سے آور دو دے بدہ کا خبر ہوتا ہم خواہ کی بسم اللہ الرحمن الرحیم یوسف خٹک خبر قوم پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرین ننی مجھے یوسف شوکوٹ میٹنگ دیں الحمد للہ ٹول مشران کشران سمر چی پرویز خان گروپ والا آر او گلی دی وہ اہم میٹنگ دیں اور آگے کی یوسف شوکوٹ
برپوری سا خستی دا الحمدللہ اسی نبی کسان یو نورم مزید روان دی و رسی با انشاءاللہ پا ستاسی و پا انچون تیز باندی با جیتی اسی شاکوٹ که سنگ مخ که بیر کرده اوز پر بیام بیر کئی انشاءاللہ دیر امانان آداد مورا پخر خاتک وادلی خور یوسف خاتک در تخبره اوکی و دغه نه مخکې مشران هم کړی دي چې څوک هم ګوره نو تاسو تفصیلي موږ د قوم او د کلي ولس کومې کمزورتیا دي خبرې دي او ټول تاسو ته در پیش مسایلې پیش کې کا دي موږ جبې مرګري دي که کول لکو دي که شاکور دي که سلی خانه او د کوم چې کوم مسایل دي موږ د قوم په قبیلې هغه تاسو ته په ټولې در پیش کې په یوټیوب چینل یې ګوره بله موږ کلو چې کوم مسایل دي لکه تاسو ته خپله شا پاته ده خو ښه یې مینې ګوره او په هغې معنی چې کوم خټک صاحب دی هغه ګفتګو بیا کوي او بس انشاءالله تعالی ماسا اوسه پرویز خټک زبیر آل یوسف خټک که دوینه ران نوزی ده اغتا کارن میتنگ ده پلار مخ که آچه کم امران خټک و هم بینن ناسته بس ده هم رالو مصابه گی ده خال مصابه بس ده یون کارن میتنگ نشم کم منتخب شوه ده دغه یوسف ده چې کوم توصیل دار مزیم ده نوشه را بزا سوگا نوشه طول بعد از این که دا کمده سا دا هم دو کنو تا چنگ بشین و دالا جوا شوری دی دا پدرگی آقا ما که در سخا بس مورا بیرون تا کمپلیر درسی چون دون مرگری گوری عدنان دا د پرویز خټک زبید عیسی خټک چې کوم موږ د تحصیل د نوشهره تحصیلدار ممبر دی او بس راورسېدو نور کاندیډیټ هم راراسي چې کوم د پګړي نه امیدواران دي هغه ټول هغه کوي خټک صاحب راووتو او چې کوم میټینګ دی خټک صاحب خبرې هم کوي هلته زمان تلاوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين آمنت بالله صدق الله العظيم جزاك الله بسم الله الرحمن الرحيم زاد شاكوتي من كونسل جولو کلو صبر چې مشران راغلي دي او صبر ځوانان راغلي کولو شو تر ټولو دا ور باندې کوله وای ښه ور باندې کوله دا دا کمرې دا ور مرا باندې کړل شاکوټ چې څوک راځي ته کوله وای شاکوټ یونین کونسل چې څوک راځي ته کوله وای باندې دا ور باندې خبرې کولای شي کولای شي دا نشي خبره شو چې تاسو کینی
تاسو کې دروازه بند کړئ خبرې کوم دا نن دا میټینګ د الیکشن حواله سره دی پروګرامونه خو ماشاءالله په شاکوټ یونین کونسل کې ښه زبردست روان دي څه ځایونه ډېر سترانګ دي صفا خبره به کوم څه ځایونو کې لږ مسئلې شته جبه کې ښه دی جبه تر جبه خوش دي موږ ښه پروګرامونه مو شول شاکوټ بیان کې مو شول شاکوټ بالا ماته لږ ویک لګي زاو کلی ویک دی پاپانو زاو صالحانه کوټلي کلا ویک دی بختی ټیک دی او کوټلي خورد کې مو لږ دا مسئلې شته نو دې کې به خبره دا ده چې تاسو خپل هم په خپلو کلو نه علاوه تعلق مو شته رشته داریان مو شته تاسو چې مونږ سره په دې قافله کې روان یي نو نور خلک هم ځان سره راولي دا لږ وخت ټایم دی ولس اتلس ورځې دي الیکشن ته نو تاسو ته پته ده چې خلک به څنګه راولو خلک به په دې سوچ راولو چې کار کول غواړي کار مو کړی دی او چې کړی مو دی همو د پرویز خټک صاحب یې وژنه کړې کله دی وژنه لاو لکه چې مخکې مې ام پی اګانې مې نهګانو په تاسو باندې کار به نه کېږو فنډونه دومره نه وو نو تاسو یونین کونسل په دې نوخار کې ما به حساب باندې دومره خور یونین کونسل دی او دومره غټ یونین کونسل دی چې داسې یو نیم یونین کونسل به وي لکه کاکا صاحب بشیر نظر راځی کنه مرګری راځه نو دې کې به محنت پکاري په دې یونین کونسل کې ځکه دینم کونسل کې مختلف کولو ته موږ ګیس چې کوم دي کې نو امو ورسو نو سکه کنیکشن یو شو سکه پاتې دي خلکو دا خیال چې دا ګیس کار پر ضد باندې ګړې پرې کړل چې شاکوټ او فرق نه کېږي دا پروګرام دا جواب کې نه دی شوی ای وجوهات په باندې ولګي دا په ټول ملک دوه کاله مخکې چې نو نو ډیولپمنٹ کوي او په میټر او کنیکشن په باندې ولګي هغه به ان شاء الله چې حکومت جوړ شي اکی دی تاسو به خلکو ته کې نه خبره وکوي اسې څو خلک ووټ ځای کوي په مختلف نارو باندې په پیسو باندې د خلکو مرضی ده او تاسو به خلکو سره دا خبره کوي چې مونږ ته مسلې پاتې دي چې کوم حل کول دي او د پرمختګ څخه نه بغیر نه حل کیږي دا ووټ خلکو ورکوي هم کار دی په دا خیر سیاسي خبره شو دا مې یو نوټس کې تاسو راوسته چې ټول مرګري دي چې رقم کم کلی چې ما یاد کړل دي چې خپل مرګري رشتہ داران کوشش وکړي چې مونږ سره راشي زه یې ساک سور دي نو ویزټ وکړ او روان دي افته کوم شته په تای سو پچی سو په مختلف ورځې شته چې یو پروګرامونه جوړم دی ولا کار شته اوس دا چې کوم میټینګ دی دا حوالی سره دی چې اوس الیکشن ورځ ته کار کول وای او کار سره دی چې دی وخت کې ووټر لیستو ووټ پرچانو بیا غي سره دی پولینګ ایجنټ دا دوه درې سیزن ډیر ضروري دي ووټ ووټر لیست کوم اخر تاسو سبا پورے اور پی کے 87 اٹک سے کینڈیڈیٹ ہے این ایچ 34 دا تا فال کلا تا صبح دا نہ کوئی چے ما شوان تا خلا گور کی ووٹ پر چانے جدا کورن دور سوئی گولی کی کلا گودا سوئی واسطے بہترین طریقہ دے کیمپین دار اچ ووٹ پر چانو سرا ہر یو کلی کی ٹول مرگری ٹیموں نے جوڑ کی او پخپل ہو گئی ایسے تا ڈور ٹو ڈور کیمپین ہوش مطلب چاہتا چے ووٹ پر چے کے اثر خبر ہو کی کہ بھائی راغلیو ووٹ اندر نہ گوڑو او په دې ټول خبر دا چې کومه ما خبر یو کې کارونو والے سره تاسو خلک کنوینس هم کوي په دې خبر یو شی دا شو دویم دی چې اوسنا تاسو په کار کې خپل پولینګ سکیم وګورئ دای سره شته ډیټیل د فواد نو والے او عمر چې کم کم ځای کې پولینګ سټیشن دی کم سکول کې دی ای کې څومره پولینګ بوته دي چې هغه مطابق تاسو اوس نه لیستونه جوړ کړئ او پولینګ ایجنټان خپل برابر کړئ په هر پولینګ بوت باندې نو هغه اتھارټی لیټر به مو د فټک سره تاسو ته په اخري لس ورځو کې موږ 25 تاریخ نه پاتو اتھارټی لیټر درکو دا به موږ د سچوي تاسو په کې بیا د خپل پولینګ ایجنټانو نوم آی ڈی کارت نمبر سره واچوي چې صحیح طریقه باندې راځي دا وو بل اخري مرحله د الیکشن دی ورځو دا هغه مرحله دا چې الیکشن پولیس باندې کیمپونه ګاډو تنظیم دار سره کول دي هغه کې کڅو خپل کولې شي خو خبره ده کڅو نشي کولې موږ به یې پوره مدد تاسو ورکو چې ګاډي خلکو ته تاسو څومره څو کوي ډیټیل وراکي چې مو ری پیمنت تاسو کوم کمپونه چې کوم لګوي بل اخري
د تاسو جلسه ده د پرویز خان د شاکوټ یونین کونسل په کوم تاریخ چې تاریخ کوم چې د الیکشن نه اخیری ورځ ده تاسو د بدل کو تاسو په چه تاریخ باندې خپل ټایم باندې ټیک شو صحیح نه ټیک شو بل لري لري راکی جوړ یو دین شه دا کیسه مته چې ما کې ډېر څه غلي ته ډېر څه ځل اوس نو وګورم یو په لکه چه تاریخ کې هم څه تاریخ تاسو دې ډېر څه په دې ټایم او ډېر ډېر څه دا ډېر څه په بل ډېر څه ټایم نه شاته نو مخ کې بولې مخ کې نه شاته څنګه دو بجې چې تاریخ باندې مته تاسو جلسې دی الیکشن نه یو ورځ مخکې خلک وکړو ته راغلي الیکشن لپاره او دې لپاره پرپور دغه کوي او دې کې اوس زه منتخب کول اې تاسو ته ځکه چې تاسو یونین کونسل خو څه کلي یو سر کې دي څه بل ځای کې دي مطلب ډېر لوی خورا علاقه ده درې فلو هغه ته ممکن خپل کېږي ډیسایډډ ګروپ یو تاسو موږ خپل کې کېږي موږ ځای ته ما خو دغه خبرې کولې که تاسو کې څوک خبره څه کول غواړي اوبه کې یو دوه درې منټه کې بیا به پرویز خان خبرې کوي مهرباني زه چې ډاکټر صاحب مو ویم دا اسلام آباد د پاره دی به څنګه په پروګرام اسلام آباد لپاره ما د الیکشن نمبر دغه ته ورکړ ما تر اوسه دی عادل هغه سر سپین کړي خلکو رابطه روان دي ګرځي دوه لپاره تبا ما غي سره شتا په دوه ورځې حالت به سلیم دی به سره سلیم بدن سره کې وو هغه کله دی بیا ور بیا کوم سره کړی کنه بس ډېر کومه عادل سره تاسو د کوم به کوم په دې باندې دا مشه زمون ګل خان دی به چې په دې خبرې وکړي کنه زمون جواب ورکړي او نمبر بده تا کوم به تاسو ته لګي هغه به پرګر اجي سه زمون په دې ټول خبرې وکړي مشه راځي سه یو دی نو په اسلام آباد نن تاسو چې کوم خلک دی په کوکو کار دی نور دین دی راوستل وړي پر به بس مس بسونه کوي یا ګاډي کوي هغه به مونږ سره تل کوو یو گزارش د اسلام آباد والی سره کې ورس تاسو خبر جو ڈاکٹر صاحب خبر تقریباً خبر خلاص موت کسی سے فری نہیں سنی وہ ڈاکٹر صاحب تو یہاں صدر صاحب یہ خبر ہونے بند کی ہوں یہ چیز منگو صاحب لاز کو لگی میٹنگ جیسے منگ سکی پاگا منگ تھی مسئلے مسائل ہوئی چہرہ موت مجھے مسئلے مسائل میری جی مو لوکا رہا موقع پر کل رہا یہ ٹول مسلوں نے خبر ماؤں خو دا وام مسله چې موږ ته کوم تازه راو دي او کوم د ټلیفون په شما نو غاړې موږ د کوټلې مسله ده نه وی ګرځ دا پر سنت د ډیر زو ته موږ نه کومره کیسه کول ملک هم نه پد کوم کوم واس پټ مو بي زو خبر نه کوم نو زه څه ونه ما ته څه پد څه دا کې څه شي کړی شي وو پټ مې کې وو ټیک شو نو کټې سه نور موږ د واګارې دی موږ به چې پاګم دغه سې لرو او ان شاء الله مړه خبره پرې شو موږ کړی و نه زموږ په ځای کې اوسې شران زمو نه ستې دوه مخ کې مو چې دا څه کوندې و ان شاء الله موږ هله کو چې په ورځ کټ څه زمو غوځي الله ان شاء الله ان شاء الله دا تاسو ته ټول دی مو تاسو مو ډېر کټې نه دې شاکو کې مو کټو مې نه پیژنه نو اوس موږ ویجنه چې چا ته څه ضرورت دی زه دلته کې مو پکور کې مو بډای مو کارم نشم کړی خو خټک صاحب اوس هیڅ کله نه پرېږدم او ډاکټر صاحب خو زما نوټ پاتې کېدی نه شي نه په اسلام آباد کې پرېږدم نه په پور کې پرېږدم خو خټک صاحب زموږ په کمزور دی نه په کوم ډول شي موږ لوټ پینې شي مو چې ترونو بیل په موږ کې پر تا خو تاسو وو په 8 تاریخ باندې یقینا دا کې ورځه ته مې چې د څه په کار کوي اسلام آباد کې زموږ خلک هم ډیر شو زموږ سره ډیر راځي زه پروګرام سره چې دا به ټول مرګر نه یو لیست والی چې څوک کم کم دی کیږي بیا به دوه درو کسانو ټیم جوړ کړي بیا دل سره وګرځي ټول وګرځي بل یو منټ اصل ګانم شو ډاکټر صاحب یو منټ دا اورډر لیست که سبا پورې ملو شي دي کې باز زینه داسې وی کنه چې هغه مونږ چینج کوو سکولونه دغه نه یو پولیس سټیشن چې کوم دی نو هغه ډیر لري پر وځي دا مخکې شي شي
اٹک صاحب بیان ہم دوا بھی ہو رہے تر لگا ہو سب اس نو بس تر ہے ادھر صاحب جیسے ہے وہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم ټول اول کو شاکو تو نو وصول مګور تو ته په خیر ډیر مهرباني تاسو باندې تاسو دا پته دا چې دا کار ناشه نو وا شو وای کومه هوا مخ نو او ته تاسو عمران سره همیشه کومنده والی دا کار نه کړې مده اوس چې دا کا بدل شو تاسو دا پنځیون کوسل دا ما مانتی دې کوسل هوټو وکولا هغه سره ان کوسل دا مو سره راځي دا له تعالی شکر دې نور بغرزی خود ما تعلق هر کلی کې نو خار ټول ضلع کې هر کلی کې ما سره په مرکزی دی خو تعلق مده ما سره الیکشن غو نه شته انشاء الله چې په دتو انشاء الله فکرونه کوي مهنت کوي ورته څه صدا بازار راځي په خدمت مو کړي دی الله نه مدد غواړو تاسو مرګري خدمت کوي نو هغه نه ما نتیجه راوځي زه څنګه چې تاسو دې تر نو سو ولاړ دي دغه پورې سنشتا مارکیونو کونسل کې سنشتا الله تعالی شکر ہے خوڑا کے دے مار ډیر زبردست خوڑا خود ما دا سے دا سم طوفان دے تے کہ دل تک ہم دے ما تعلق دے عمران دی وجہ نا امام دے علاقے کار میں کڑی الیکشن ما سر غم نشتا ما سر غم دے الیکشن نہ پاس تے تک تقریبا نو او یا نی وی کلی حال صبح ہی تھی 70 کلی سنبھالون سا آسان کار نے اور سلام دے بکانے بھی راتے او دے کارون او دے مسلوں نظر نہ کر رہے اس کو تاسو دے ماں آبائی حلقہ کرا اس تاسو سوچ پر کوئی چھ مانکے سنگے دے نغسے تاسو کل نمازی جوڑو یہ نماز پر یہ شوق دے چھ زر تاسو نے ووٹ والم دائما ذمہ داری شی چھ تاسو بنیادی مسئلے حل کم ذرا اگلے دے بارے میں جا کر یہ بات کم را گیس را گلے کے بجلی را گلے کے سڑک ایک دچا سشتا نا خلی کا اوپر سو خبر کئی داس کی منو ریکارڈ را والے نہ چھ زر 2013 کے وزیر اعظم اور 18 پورے ماں نوخار بھی حساب اس کے بنا منظور کی جو تنر چلی اس ہم دے ماں تقریباً شپک سوا کوڑ روان کرو میری خدا حکومت را لو یہ نم کال ٹولی پارٹیاں حکومت کے روان کاروں نے بند کر گیس کارے بند کو سڑک کے لاری کسی جماعتوں نے ہر سمانی کار بند کو اور یہ نم کال دے نوخار ظاہر ماں بندے ٹول و تدابیر چہرہ ماں منظور کری تاسو ورته فنڈ راوړی ہو خپل نوم پہ اوکے شاید زما نوم ضرورت نشته سمجھ سے کار کمی بھی منہ تاثر کیا کر رہے وہ یو نیم کال منہ ضائع ہو اور یو نیم کال کے سن کر ادا بیا پارٹیاں نے داخلہ بزر جی نے تپوس ہو گئی یو نیم کال کے لیے نوخار تھا یو فٹ سڑکیں منظور کرے کہ جمعہ کے منظور کرے اسی کڑی منہ خود ہو گئی کر یو نیم کال کے لیے سکی روان کال میں بن خدا سے خلق بس حکومت کئی دا سے خلق بس تاسو خدمت کئی چھ روان کار نہیں چلو رنو بس منظوری وہ پیادے ہی نہ سو امید دے دے بس سبا سے کار کے دے گی سی کولے کدے کولے نوخار پر ویران پھو دے نوخار نے پر سٹک نم لے لے کے اٹول ویران تو کا سڑک دے گئے دے تو بیلی دا جو جماعت نہ دی ہر سے دے تو اپولو نہ دی یونیورسٹی نہ دی کالج نہ دی سکول نہ دی جس نو مخلی اغا ما خپل کوشش کر دے ما کر دی پ مقابلے کے دا صبح کے اوپر تے دی مقابلے کے صبح کے کار سے بیا منظور جرم دی پر لسم ای سم چا کار نه کړو نه کولې شي نه تاسو قسمت خو زو وزیر اعلی شوم په موقع را کا موقع نه ما فائدہ او چتا کا په دی باندې عمران خان سره ډیر جګړې هغه به 400 تا نوخار ته وړ په په کارونو خلق ووټ نه ورکی دغه هغه داخله د امریکا او یورپ دی نو ته کار ضرورت نشته هغه هغه وجه نه زو وزیر اعلی جوړ نشم چې ما نوخار ته هر سره ول خو دې پروا نه کوم چې نوخار بچې ما زو نوخار ته جواب دی
نن عمران پروا می کړی نه بلچا پروا کو زبا خپل خدمت کوم او سلا خو راته ما څنګه مقابله کومه مقابله چې شوی دی نو خار خلکو ځکه مې اپ کړم او شرطم ما نو خار خلکو زمين ورزول نو خار باندې ز فخر کوم بل الله شکر چې دې کولو کې راته ډیر خو مرګ دی راکړي بغیر لالې چا بغیر ذاتی فائدونه د خلکو لپاره جګړې کوي کارونه مباسي موږ هم دا شوق دی چې د خلکو مسلې حل شي بنیادي کارونه حل شي ما ټوله زندگی په انتخاب کې تیره شوه یو څلوېښت کاله متواتر سیاسي مقابله څوک نه شي کولی زه میدان نه یم لا چا ته مو سترګې ټیټې نه دي حرام منلی او خو رشوت منلی اغوستې چا نه مو څه زیاتې نه دي کړې موږ بس ټوله زندگی دا چې خلک خوشحالي دی ما خوشحالي ده زه په خپله خدمت کوم الله به سله راکړي خدای مو خوشحال ساتم چې تاسو دلته کې بیا موږ سره روان شو ملګري به زیاتو محنت به کوو اوس به هم کولی شم نه پس به هم کوو چې زه تاسو سره دوه درې کاله تېر کړم تاسو پته ولګي چې پرویز ساتک خپلې حلقې پالیسي کوي او تاسو ما ته وینا ضرورت نشته ما ته چا وینا ضرورت نشته چې درته دا کړم زه چې راځم زه هر یو من کوسل ته برابر یې سوال کوم ټوله ضلع کې 48 من کوسل دي زه څه چې راوړم کا ګیس دی د بجلی لکه سړک کې لارې هر یو من کوسل ته برابر یې سوال کوم اوس خدای تعالی شکر ډېر کارونه وشو غټ غټ کارونه وشو مین سیزن اول شو واړو واړو تک تو پاتې دی چې ته ولې ګیس پاتې دی چې ته ولې بجلی پاتې دی چې ګلې به پاتې دی ګیس دی وجه نه غمونه وکړي واړو واړو کارونه پاتې دا دې ما پر څه مسله هم نشته ځکه چې فنډونه ما سکیمونه منظور کړي څنګه مې روان کارونه دي دغسې د تیر شوي بجټ کتاب راولي تعلیمي هفته ته کتاب راوبه د بجټ زه به تاسو ته وښیم چې تیر شوي جون کې ما نوخار دپاره و 800 کروڑ روپو نور سکیمونه منظور کړي موږ که آئنده 15 کاله سوګرام نه کړي تاسو ته اوس تو ضرورت نشته انشاءالله کار به پروې سټه کړي یو کني ما منظور شو دا کارونه بل ته راځي وخت به ثابتې د دې خلکو ته هم چې زه چاته اعلان نه کوم او دروغ ورنه نه کوم زه هم چې په خپلو سترګو ووینئ نو بیا به منئ نو زه هم دا به کوم باغونو ته جوړ کړم او بکواس دی دروغ دي چې په خپلو سترګو ووینئ بیا به ومنئ چې دا کار وشو نو زه هغه سړی نه یم چې پیسې حکم د ووټ دپاره زه بدا کوم زه بدا کوم ما کړي دي او چې کوم کوم هغه تاسو مخامخ په خپلو سترګو ووینئ نو بیا به تاسو پته لګي چې نور دپاره څه څه ما پاتې ما سوچ دې جړ نشته ما ما ټول تاسو ما د استادانو وروڼه څنګه چې دا الیکشنو شي ما مرګور ته ویلي ټول مطلبي کسانو نمبر وا بعد ما ډېر نو واپس ته ډېر نه دی راغلی تاسو ما هم را دي ته یې ګرام هم را دي ته خدای ور باندې تجدید مرا ولا مو هر حد ته خپل مرګ دی جایز یو کنه جایز چې ما په وس کې زهر چاته کوم ما په دروازه چې څوک راغلی په زندګۍ کې ما چر کم کوشش نه کوي او زه ناراض وم کوم به په وس کې هغه کوم خو یو عادت ما زده چما په زندګۍ کې چا وخت نه ځای چې کم کار کیږي یو منټ هم نه اخلم دا وړي به کار کیږي چې کم نه کیږي نو زه دغه نه هم چې سبا راشه بل سبا راشه کړو هم سوګ نه چې کم کار کیږي کو به خپ نه را کم نه کیږي نو صفا به ته هم چې ځنه شم کولې نو چې چاته سريشته وې دا موږ دې دا کوم جوړ درو چې په دروغه ته شي دا نورم د جنازې کې سره پټه سي جنازه او په خیر علي ماته مې دا دي اخره کې دي دا په دروغ ودل شي ځکه مشران ورسره دروغ وایي دروغ وعده کوي زه دروغ ولنی زه به هغه وعده کوم هغه کار به کوم چې دې سر سره شوی شي ما په زندګۍ کې چا ته وخت نه ځای کړی چا کار کیږي کوو به کار نه کوي نو دروغ زه نه ستړی کړم ډېر خلک راشي چې زه ورته رښتیا وایم ځکه رښتیا اوس غواړي نه غواړي ټول دروغ غواړي چې ربه څه بچي پیغام ما غدت نه شه زه خدای ته جوابدهیم چې انسان ته جوابدهیم زه سبا به ما سره حساب کیږي نو زه تاسو به نه کړم نه چاته چې کسی واچو ډېر خلک داسې شي زه ووینم چې زه ورته رښتیا هم تندی بوټ شي زه ګو سوچ کوم کومه یاره نه بیوکو بچی به ګرځي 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 بیا به واپس راځي بل لاره نشته ځکه کم کار زه نه شم کولی تر یې صبح کې تر یې نوخار کې هغه څوک نه شي کولی دا
دغه تجربه مې دا یو تعلق مې دی په صبح کې ما تاسو انکار نشي کولای افسران ما په یو ټلیفون باندې هغه حقوق مې ورزي زه سخت خبره کوم د خپل خلکو باندې جنګ کوم او هر حد ته ځم نه خبره بل څوک نه ځکه چې ما چا نغلا نه ده کړی خلکو عزت مې کړی افسرانو مې خیال ساتل دا ټول صبح ما پنځه کاله په مینه باندې چلولی ده ټول نظام مې بدل کړی دی ځکه زه دا خبرې کوم دا خلک پوهوي سمره حکومتونه راغلی چاہے تاسو سکولونو تپوس کړی کوم حکومت راغلی چې ټیچر غیر حاضر دی چې سکول کې غریب بچی تعلیم تباہ و برباد دی ما سکولونو کې استاد حاضر کړو نتیجو تپوس مې شروع کړو ځکه هلته غریب سړی سبق وایي غریب خو چا سره فکر نشته هر سړی بس آسمان کې روان دی لاندې نه ګوري چې لاندې خلق غرق شو سکولونو نتیجې به مې تپوس کړو نتیجه ولې خرابه ده ما سره همدا غم دی چې غریب بچی ته ښه تعلیم ملاو شي چې هغه هم افسر مې هغه ته مې ښه استادان راوستل مخکې یو میټرک تھرډ ډویژن استاد ما ورته ایم ایم ایس سی استادان راوست نوکریانو کې میرټ راوستل چې غریب امیر ته برابر موقع ملاو شي صبح په سفارش باندې او په رشوت باندې نوکری کوي نو غریب به کم پڑے اوس زما نوکریانې راځي اخبارونو کې چا په شیل حق دی هغه ته موقع ده هرې پارټۍ دی چې ما څه کاړي چا حق دی چې هغه ته ملاو شي ځکه راځم او انصاف هم نشم کولی چاته حق هم نشم ورکولی سره په لارو کو صوبان مې زه خوشحالي دي چې زه تاسو ته عزت نشم درکولی غریب بچی ته سکول تعلیم نشم ټیک کولی هغه ته استاد نشم حاضرولی هغه ته فرنیچر نشم راوړی خو سکولونه نشم جوړولی دا ما مقصد څه شو ما ورته سوچ بګرم دی زه خو دنیا ته بار ځم چې موږ دنیا مقابلې ته لاړ شو تاسو دا بار ملکونو کې خلک ډیزلار چې هلته وګوري ځان ته وګوري صبح عذاب کې پراتی دغسې هسپتالونه ډاکټر بنو ټیچر بجې بس سلو ٹیچرانو کے پنزوس پکے راضی ما تنخواہ کان نہ کٹے وہ کھولو سزا کان نہ ورکے یہ غریب بچی دے پارا ماں ہر حد تزم اور اسپتال ہو دوائی بنو اور ڈاکٹر وغیرہ حاضر ہو اسپتالوں میں بورا حال ہو بورڈ مگے جوڑ کر صحت کارڈ میں رہو اس سے غریب علاج ہو سکتا ماں سوچ دے بل چاپ کیا ہو عمران خان خوب کے نہ آ گئی کہ امریکہ ہو لا یورپ دے اندر چاہ ضرورت نشتا تا ہر سمال کے لیے اسپتال کے ڈاکٹر رہو اس ترانا دا چا سوچ کے کم حکومت راغلے چې تاسو ڈاکٹر ته پوس صرف ڈاکٹر خوشحالی استاد خوشحالی غریب غم اور سر نشتا چا غم کرے چې غریب علاج نشی کړي چا غم کرے چې غریب دوا اسپتال کے دوا نه نشتا چا سرم دا غم نشتا راشی وقت تیر کی مزی والی او بیا تاسو وڑے وڑے کارو کې او تاسو کے خوشحال جی تھا نه وای لیکن تاسو ته عزت نه پکا غریب بچی سکول تعلیم نه پکا اسپتال کے علاج بندوبست نه پکا پولیس ته دا تاسو خدمت دے پاره دا مسلو حل دے پاره تو بدماشی دے پاره نہیں زر عالم پولیس میں آئی جی میں کہنا ہو چل جاتا سر ایگریمنٹ کو سپائی بم نے ٹرانسفر کو اوپر سے تھانے کی عزت بہت دخل دی تھانے کے دو نمبر ایف آئی آر نہ منم تھانے کی بدماشی نہ منم تھانے کے خلق کو ظلم نہ منم بے عزت والے تاسو کا تھا چاہا آگاہ تعلیم اور تاسو تابے دار ہے یا اس لڑکے گڑبڑ شیر ان شاء اللہ بہرا جو بہرا تھے دفتر ہی دی پٹواریا دی رشوت عزمت تاسو مانے تھانے تاسو وہ لٹکئی مداخل ہے دفتر ته ځي لوټ مار دی دا چا وکړ هم دې خلکو کړی ځکه په خپله غلې دي نو غل خو د بل نه تپوس نه شي کولی ما خو حرام نه خوړي زه چا پروا نه کړم ما خو پټواري باندې ډنډه راغستې ما په دور کې چا په زور که جیب کې ورته نه اچولې چا پیسې نه شو راغستلې یعنې دوه یې کړي به مونږ تا ځو انتقال نه به شوي هغسې دا دفترو کې رشوت دی دفترو کې بې عزتي دا نظام ټیک دی کارونه به کېږي الله تعالی چې څه لیکلي هغه به کېږي خو دا نظام ټیک نه شو دنیا بل رنګ ده انسان تا انسان پر نظر بولی انسان کی تعلیم بہترین تعلیم دنیا کے بہترین صحت نظام دے بہترین دفتری دی بغیر سفارش یا بغیر رشوت کار کی دا ملک برا دسوخ دی بلا رکسو کھلی کی گئی تاسو عزت نہیں تھا آگا مقام نہیں دی انسان چکم دنیا کے دے کم تارے کے آفتہ ملکنو کے دے بے آسے عباس دے مو وقت زائد زدی تنیم را گلے زبا لاری بوسی اب قوم ایما ذمہ داری دے ایما شوق دے وہ ذرا غلے میں چھ دے خلق و غریب تھا انصاف ملاوش کمزوری تک پل حق میں لوش ماں پیزے کا نمدہ کوشش کرے دیا ہم کو عمل سے دے رہے منہ بل دے داؤ تباہ پر بادشو کا روزگار ایشو بے روزگار ایشو گرانی پر گھرالا سکتا پوس نہیں شکولے دا ٹوز مجرمان دی راتم حکومتوں نے ناسی گرنن دا دے ملک حمدر رہنے نا پاکستان کی ترقی ہوا خوشحالی بوا مو با کرزو کے دنوں کرزو دے وجہ بشرتوں نے زندگی دا تو با کرزے بغزی جو نورا کرزا چاہ خلون دا چاہ گرانی رہتی دا دے وجہ دا پد ملک بانے دیس سیاستدانوں لیڈرانوں کینسر بیماری لگا لیا اس منگا قرضے تو مڈے رواج سو رہا میں اعتبار نے کہ مجھے اعتبار نے کہ اس قرضہ چلا کے مگر دا یاد ساتھی تاثر کور دا گرانی چدا دے وجم دگا تھا چمنگ اس مورے قرضے اخلو
چې قرضی خلوی را باندې شرط لګی ته واپس پیسې نشه راکولی ته به بجلی ګرانی ته به ګیس ګرانی ته به پیټرول ګرانی ته به ټیکسونه لګی نو دا په شرطونو زندگی شوه دا ملک چې کوم دی دا ګرانه شوی دی موږ یې خرڅ کړي په دې ملک باندې دا قرضې نه وو ایوب خان دور پورې هېڅ هم قرضه نه وو موږ نورو ملکونو ته دا نن چې موږ په عذاب کې پروت یو د دې یوه واحد وجه قرضه ده بل هېڅ هم نشته که موږ قرضدار نه وای نن موږ ګرانی نه وو او بل دا اوس چې $2 billion قرضه اخلي تاسو ګیس کوم په لاړو لاړ شي بلونه وګورئ بجلی مو روزانه ګرانی ټیکسونه روزانه لګي بازار کې ګرانی دا هم مجرمان دا خلکو حکمرانی مینه نه وه نن پاکستان څخه ډوب شوی مو دومره قرضه اخیستی ده چې وتلتی نه شي نن قرضه اوس واخیسته جون کې به بیا قرضه اخلي بیا به چې قرضه اخلي تاریانې به وایي ځکه هغې خو مزید دی خو لوټ مار دی زور به د عوامونه وځي شپږ میاشتې پس به بیا ګرانی راځي چې کله پورې دې ملک داسې حکمران نه راغلی چې پاکستان آمدن نه زیات کړی خپل آمدن نه قرضې واپسې مو نه شروع کړي نو تر هغه پورې به دې عذاب نه نشو وتی بالکل سوک سوچ هغه سو باغونه خی تر هغوی غور خوري ما ته دا ملک معلوم دی کله پورې چې موږ آمدن نه زیات شوی قرضې خپلو پیسو باندې واپسې مو نه شروع کړي هېڅ صورت کې ګرانی نه شي کمېدی ځکه چې بیا قرضه اخلو بیا به راباندې شرطونه لګي چرا ته واپس نشې راکړ ته به دا شي ګرانی اوس که موږ $2 billion واړو $3 billion مطلب دی $1,000 billion نو د $1,000 billion په موږ باندې ټیکس بجلی پټرول ګیس دا ګڼي چې $1,000 په دې قوم باندې نور راوباسو که سبا نور یې اخلو نو دغه سې $1,000 به نور یې موږ نه وصولي کړي دا دا ټول سرکل ډېر خراب شوی دنیا یو ملک هم نشته دومره قرضداري خو چې چا قرضه اخیستي خپل آمدن نه واپسي ورکوي قرضې دپاره نوره قرضه نه اخلي نو دا سې سوچو کوي چې دا د موږ مجرمان دي پروې سړک په هېر کوي خو دا یاد ساتي دې ملک سره زیاتې چا کړی دې ملک انګرېزان خو نو هندوان خو نو راغلي باقي ملکونه ولې به ترقي لاړو ولې خوشحالي راغلي هلته کې څه چل دی خو دغه دنیا ده دغه ځمکه آسمان دی همدغه سیندونه او ځنګلونه یې څه بل څه نشته سرو زرو خزانې خو نشته غرونه خو یې سرو زرو ټټک نه دي خو صرف حکمران نه لایقه دي ولې دي ډاکوان دي د هغې جایدادونه عربونه شول د هغې کارخانې کامیابې د هغې جازونه کامیاب او د پاکستان هر څه ډوب شو نو صرف زه تا دې ته راوتم چې صوبې خلک دا قوم خبر کړم چې اصلي مجرمان یې تاسو دا دي چې کله پورې دې عذاب نه خدای نیو خلاص کړي ایماندار خلک نه راغلي ایماندار وزیر اعظم نه راغلی دا ملک ترقی نشي کولی سوچ مو نه کوي چې تاسو ګرانی به ختم کله الله رحمان مهربانه شو ایماندار لیډر خدای راکو او هغه یو سړی د ملک تقدیر بدلوي مثالونه شته دنیا تاریخ وګورئ کم ملک ته چې کم کال کې الله ایماندار لیډر ور کړی هغه ملک ترقی کوي چې کم ملک بې ایمانه دی هغه داسې ډوب دي هغه بنګلادیش خو نه ملک زیر روزانه مثال ورکوم دوه وخته روټۍ نه او دا لس کاله چې یو ښځه راغله وزیر اعظم شوه او بل ورځ الیکشن په څلورم ځلې بیا وګټلو ځکه هغه ایمانداری سره مل خدمت وکړ نن د دنیا ټول ډالر پیسې بنګلادیش کې راځي کارخانه لګي هلته انصاف رالو عدالتونو کې خوشحالي رالو ترقي روانه کور په کور باندې کډۍ روانې لګیا دي دا یو سړی د ملک تقدیر بدلی او شل غله چې ملک راته تباه کوي دا افغانستان دې لوټي لوټي شو نن افغانستان کې طالبان حکومت راغلی اسلامي حکومت عدالتونه خالی دي غلاګانې ختمی دي افیم به کرول په هغې پابندي ولګول په افغانستان کې نهرونه شروع شو ډیم شروع شو کارونه شروع شو ځکه هغې باندې قرضه نه شته که هغې باندې قرضه وی نو امریکې غلامان وو موږ د ایم ایف غلامان یو د انګرېزانو غلامان یو ټول ملک راته ګاڼه کړې دی نو دی نه که څوک امید ساتي دا خلک چې موږ همدرد دي نو نن به خوشحالي ولې نه نن به دلته ترقي وو دلته بېروزګاري به ولي وو دلته کارخانې ونه لګي دلته ډالرو کمی وو دا ټول رنګارنګ شکل کې راغله بل پکې عمران خان صاحب رالو زه نوې پاکستان جوړ ما وزارت پرې خو زه ورسره شامل شوم وزارت څوک پرې ما خو یې زره ملک جوړېږي نوې پاکستان دی الله دا وکړي زه وزیر اعلی شم زما باندې هغه احسان نه شته په سلو کې مونږ 15 سیټونه ګټلي وو ما نه بغیر حکومت نشو جوړولی لس پکې ما دوستان آزاد راغل ما نه بغیر چا سره نه تلل ما جماعت اسلامی را وستو ما زه د شیرپاو خان راوستو یو بهترین حکومت مو چلول هغې سلاح سره کړه چې نتیجه مو 35-70 ته ورسوله زه هغې نه بار کړم هغه مقصد دی څوک لیډر جوړ نه شي
پدی صوبی سو مشر جوړ نشي او یې څه چلو کړ عمران خان به چې زموږ پاکستان جوړم خوشحالي به ذات علاقان هو تکرونه لیونې شي دماغ خراب کړي خلکو ته او دا خاله چې د امریکا دا هغه به چې زراشم نه ډالر باران به بد قسمت عمل دې ډالر کاترالو هغه په دور کې هغه به چې زراشم دنیا او روزګار خلک به بار ناراضي ول ته روزګار به حساب یو نن بد قسمت یې نه شي روزګار سره لږ درې ګونه خلک بار روان هغه بدایي چې قرضه چې څوک خلک هم دښمن دي او که ما قرضه واغسته زه به خودکشي وکړم زه روزایم چې دروغجن از خودکشي وکړم تا خو ټول نه زیاتې قرضې وکړم دا مل خو ته م حصهدار یې مجرمانو دې کارخانې دي ونه لګولې کونې مې دې بهتره نه کړه څه خوشحالي رانله څه ترقي مې ونه لیده ګراني او ګراني او روزانه ګراني دا ټول چې دي که نه دا تاسو دې ملکم درکړي خدای مې د دې نه خلاص کړي یعنې هېڅ لاره نشته ځکه راځم زه به صبح کې راشم صبح کې خو تاسو اکانمي نشم ټیک کولی درانی نشم کولی فورن مسلې زه نشم حل کولی ډالر زه نشم راوړی خو صبح ته خو ترقي ورکولی شي نو زه هر تقریر کې دا وایم چې کور ته ځئ دعا کوئ مونږ چې کوئ الله نه دعا کوئ یا الله پاکستان باندې مهربانه شي مونږ ته ایماندار لیډران راکړي چې دا ملک خوشحال کله چې پاکستان ته یو انسان هم ایماندار راغلو د ټول ملک قسمت بدللی شي خو دا ډاکوان راته نه شي بدلولی زه دې تکرونه اورم راضی یې ما ته موقع راکړه اوس شهباز شریف حکومت و یو نیم کال ته څه وکړ ټول کال یې را باندې کارونه بند کړل دې راغلی څه ته دې دې ته راغلی وو چې په نواز شریف شهباز شریف باندې عربونو روپیو د غلاګانو کیسونه وو ای دې ته راغلی وو هغه قانون بدل کړو نیب ختم کړو عدالتونو نه ټول بری شو هغه خلک چې کوم پکارې نن جیل کې پراتو نن فرشتې ځان نه جوړي دا راځي غلا کوي بیا ځان ته لاره وباسي او د عمل کې دوکه کړو دا خلک تاسو ته نه راځي خپل مقاصد دي خپل کاروبار دی دا عربتیان شول دی خاندانو زر کاله ته مستقبل سوچ کوي لیکن عمل سوچ نه کوي دې عمل کې به غربت وو دې عمل کې به بیروزګاري وو دې عمل کې به مونږ قرضداري دا خبره ځکه کوم چې تاسو دماغ کې کوم چې اصلي مجرمان د پاکستان هم داخل که دا خلک خلکو معاف کړ بس مزې کوو ډوب واسي مې نور بدو شو ډوب روان یو وتو لاره نشته مونږه مدن دومره نشته چې مونږه د مړه د دنیا شرطونه نه وځ زه دا خبر را غونډوم اخر کې مې دا خبره الیکشن را روان دي ایمانداری سره ما د نوخار خدمت کړې ایمانداری سره ما سره ملګرو منډې والی الله تعالی شکر دې ما ته ډېر ښه ملګري را کړي په نوخار کې هر کلی کې دا نور به ګرځي خو ما سره هر کلی کې ټیم دی زه تاسو نه دا امید ساتم څنګه ایمانداری سره کار کوو بیا به هم کوو تاسو وینا به ضرورت دی ما خپل یو شوق دی ما یو زندگی ده الله تعالی زه پیدا کړی دی پاره مې زه ما یو سروے کاله مقابلې چا پلار مې شي کولی ما ډېر ډېر غټو خلکو سره مقابلې شي دا چیندخې مندخې دا هیڅ شی نه دي اٹھ تاریخ نه مدا اٹھ نه تاریخ نه پد ودا یې سم نه ان شاء الله مونږ هم تاسو راځي رو متاز هم خاصی دا تعلق هم ساتو عمران شپور از منډې وای ایسوګه تاسو ته بوس والا نشته مونږ سره خدای نه ریګو الله ته جواب دی الله تعالی جواب ورکو خدمت دی لپاره کو چې دا په مو فرض دی مو ذمہ داری دا احسان هم پچانست تاسو قسمت ته سچ کیږي هغه تاسو قسمت ته جیب نه وکم نو بیا به احسان اړو ما په ځنه بوډو نه لګوم نو می چاته شوق کړی دی دا می شوق دی چې تاسو خوشاله مو ژوند کې دا خوشالي دا الیکشن پرز بازار روز ای با خو په ګڼ تعداد کې هر خاندان چاته مدوس کې به ور تراوباسي دا اصلي مقابله الیکشن پرز دی یو خاندان دی غشل ورته دی ولس واچي ولس پری دی نو دا خو تاوان تاوان دی دغه کله کوم مقابله تاسو ده مو کومه مالکی دی ناز جو نتیجې تا چې به سوري هو تاسو په ځین ځان ته به ځان به کامیاب وای چې تاسو باندې چې به واز را نشي ان شاء الله نو به تګړې ان شاء الله برابر کار به کوي بایمانی باندې کوي پنره به پر سټه کمران ځان نه جوړوي ان شاء الله فتوا 8 تاریخ ما خام به په ټول نوخار کې جشن مانو گولا خان دا دوا گئی ودا خبر ز هغه ته نکوم تم دې دل کون ما هغه بار هو ته کی خلای او پر دې پټک سے وو خبري مو ډیر یو دې لا سکول نو او مو خبري کین
وبا خبره په دوه به کوله چیرې ایمو دمر عمر دا نو عمر ته چې مو صبول ایمو عمر چلونی 48 دی مو پیدا وستا نو پر ستک سی وو ما 50 چا نو به مونږ یو کول نیم کول کښه نه دا مشر نه دا نو زه یې خپل مشه په واجو به دته یو به خبرې کوم کټک سب ټول خبرې دي او دې خدمتونه دي کوم کړی یو الحمدلله کم یو ویر او ویا نو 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 زه دا خبره کوم ټول نو شو مون په جرګي رو وی یو جرګا دا سه دا خو پیتا کټک سب په خپل یقین کې تو شو ټول او وخت مو دی غار دا پیتا تقریبا 3 درینی مې وځي ضرور پېږي پروپورټ وو هم دا څه چونه دي چې شنو دا سه خبرې روشي نو مو ته دو پروګرام یو دو نو مو زین ته دو خبر را لا چیرې زه که خیر دی خوري که څه وي ته مو ته موقع ملو شو ژوند دی نو زه به پر وس خټک سپ دا دوات یې کوو دوات ورو نه نو پر وس خټک سپ ته مو طرف نه دو دوات ته جوړ ډیر عمر تیر شو لږ عمر پاتې دی پاتې نه لري خټک سپ د لبیر اسلام فرمان دا که تاسو کوم شال زون ته خوږه نو هغه خپل دي پر خوږه پر مې سټه کې ته یې موږ ورور دا موږ دې خدمت نه کړو نو مو دا ورې دې دې ول مو کرام نو ته ته تی سړا لا کی کې د شغل شي او هغه په سګیر نه دي نو هغه ته پرشتي ګوري نو رحمت پر نظر نه نه پر سټه کې ته یم مو چې هغه ته وو عمر ختم شو دا لګي وخت دیر کې شو دا د قران شریف کې وخه دی مولو نه ما او خدا پاتې نه دی سره سنت ته عمل دی نو سنت ته وکټک سره او کله کته چې مایت کوي کله بړي چې مایت کوي دوا وکي دوا کې بي پاکستان زندہ باد، پاک باد، پائندہ باد، وسلام۔